د لوی سختن تعالی په پاک او سپیشل نامو تیر درس کې مونږه په فولډر اپشن باندې خبرې وکړې. دا چې فولډر اپشن کې درس زیاتو نو یو څه درس پاتې شو مونږ نه. تیر درس چې پارت 1 دی او دا درس په پارت 2 د 15 ورځې درس راځو. کنټرول پنل ته کنټرول پنل کې مونږه په فولډر اپشنز باندې یا فایل ایکسپلورر اپشن باندې خبرې کړې وي او هغه اپشن مونږ تقریبا تر دغه ځې پورې لسته وي، تر کوم ځې پورې؟ تر ریسټور پریویس فولډر اٹ ونډوز اٹ لاگن. په دې چې کله کلک کوو لکم فولډر چې به مونږ خلاص کړو، بیا هغه یوزر به چې مونږ لاګ آف کو بیرته به چې راغلو فولډر به مونږ ته خلاصوله. د هغه نه وروسته مونږ ته لیکلي دي شو ډرایو لیټرز. دا څه کار کوي؟ ګوره زه راځمه، دا کنټرول پنل بندوم، مای کمپیوټر ته راځمه. دې چې وګورو تاسو دا ډرایو لیټر مونږ ته ښیي که نه ښیي؟ او ښیي راته. زه ورته یم چې دا مخه اعظم فولډر اپشن ته دلته راغلمه، ویو ته لاړمه، ورته یم دا د ډرایوونه نه دي، سی ډرایو ای ډرایو دان، دوی دا لیټر ماته مخه یا دې نه مې کلک لرې کړ، اپلای کلک کړه. اوس وګوره لیټر یې ماته ښیي نه ښیي؟ اے بی سی ڈی ښیي ماته. لیټر چی شته وایي؟ اے بی سی ڈی ته وایي که نه؟ اے لیټر بی سی ڈی. که ته وایي چې نه راته ویښ یا، بیرته په دې باندې کلک وکړه، اپلای کلک کړه. اوس وګوره دا ای شو، دا سی شو، دا وای شو، او دا زیر شو. نو چې نه غواړئ کلک ته لرې کړئ، که غواړئ کلک. بلې لیکلي دي شو انکرپټډ اور کمپرسڈ ان ټی فیس فایل ان کلر. ګورئ زه دلته راځمه ډیسکټاپ کې، ډیسکټاپ ته بیخي نه ځم، دلته راځم دغه ډرایو کې ما سره ډیټا تیار شته. دغه یو فولډر ما واغسته د مثال په طور، دې فولډر کې ډیر معلومات دي ما سره، غواړم دا کمپرس کم، سایز لږ زره کم کم، څنګه سایز کم کیږي؟ ګورئ دا رایټ کلک کوم دې فولډر باندې، پراپرټیز ته لاړم، د دې سایز څومره دی؟ 1.8 MB دی که نه دی؟ 8 MB. دا زه کمپرس کوم، کمپرس مانا کمول، حجم کمول. دلته راغلم پراپرټیز ته راغلم، پراپرټیز ته چې راغلم دلته څو ګورئ مونږ سره یو کمانډ دی په نوم د چی شي دیز کې اډوانس ته راځئ. دیز کې لیکلي دي کمپرس کنټینټ ټو سیو ډیسک سپیس. وایي زما دا لیکل چې دي کمپرس که سایز کم که، تر څو چې د هارډ ډیسک سپیس ځان سره وساتم زه. اوکے مې کلک کړو، اپلای مې کلک کړو، اپلا اوکے مې کلک اپلای. اوس تاسو وګورئ مخکې 1.8 وو که نه، نو اتیا وو که نه، نو ایم بی. اوس څو شوی دی؟ 1.5. اصلي سایز دونه دی خو څومره ځای نیولی دی؟ 5 نیولی دی. که چیرې ته وایي چې نه دا لرې که، رایټ کلک پراپرټیز ته زه راغلم، ګورئ دلته بیرته راغلم، دا مې د دې نه دې حالت نه ویسته، اپلای، بیا مې اوکے کلک کړو، بیا مې اوکے کلک. اوس بیرته راځه پراپرټیز کې سایز وګوره څومره دی؟ 1.8 دی که نه دی؟ مخکې څو؟ 1.5، یعنی کمې کړو تقریبا ډېره فیصدي کم کړو. نو دا دې دپاره استعمالېږي چې دا فایل ته وغواړي کمپرس کړي. اوس که ته کمپیوټر ته وایې چې وروره کوم فایلونه چې کمپرس دي، فولډرې فایلونه ډرایوونه، هغه ته یو رنګ غوندې ورکړه. ګوره دلته راځه فولډر اپشن ته، ویو ته راځه، لاندې ګوره ته لیکلي دي چې لیکلي شو انکرپټډ اور کمپرسڈ ان ټی فیس فایلز ان کلر. ده ته به یو رنګ ورکړي. ګوره اپلای کلک، دا وګوره دا لاندې لیکل څه رقم شو. یو خو دې ځینه معلومیږي دغه لیبل نه دی، دې ځینه معلومیږي، خو دلته وګوره دا نور سره څومره تفاوت لري، وینې؟ د ده رنګ داسې یو رنګ یې ورته ورکړی دی. که ته وایې چې نه دا ماته مخ یا دیسته که دا رنګ ته ایدي خیر، دونه مهمه نه ده، دې نه کلک لرې که اپلای کلک. اوس وګوره عادي فولډر غوندې تاته ښیي، خاص تفاوت نه لري. دې نه لاندې بل وروسته، دا ټول مهم نه دي چې تاسو ټول زده کوئ، چې کوم مهم ستاسو په نظر هغه زده کوئ، چې کوم مهم نه ګرځي ما ورپسې ډېر زیات. خو که چېرې تاسو غواړئ چې تدریس وکړئ سبا ته، یو ځای کې څوک تاسو نه پوښتنه وکړي بې جواب پاتې نه شي، بیا یې زده کوئ. بلې لیکلي دي شو پاپ اپ ډسکرپشن فور فولډرز اینڈ ډیسک ټاپ آیټمس. زه ګورئ راځمه افضل تولي باندې بیا خوب راغی، تا باندې نظر زر خوب راځي چې پوښتنه ښه سی. وګورئ زه څه کوم، دغه فایل بیرته کمپرس حالت نه مې ویستو، دغه کاپي کوم ډیسک ټاپ دی، دا مې کاپي کړو، دلته راغلم پیسټ مې که دې ځي کې، اما یو فولډر مې دلته راوستو. زه چې کله دې فولډر ته موز نږدې کړم، ما ته ډسکرپشن راکوي، ګوره دا معلومات راکوي، وینې؟ د دې دا فایل چې دی د اول میاشتې 9 تاریخ باندې جوړ شوی دی، نن ورځ کوي، سایز 1.3 MB دی، فایل نوم دی ای این آی ڈی فیملی، دې کې کوم فایلونه چې دي کنه، د اصلي نوم یې دغه دی،
دی ماته خی اوس که چیرته وای چې نه دغه معلومات دی ماته نه راکئ راځه چیرته کنټرول پنل ته راځه فولډر اپشن ته راځه دنه لاندې وګوره مونږ سره کمانډ دی لیکلی دی چې شو پاپ اپ ډسکرپشن فور فولډرز ان ډیسکټاپ آیټم نه اپلای لري اوکے اوس وګوره اوس هماغه فولډر ته زه نږدې کېږم دوه دقیقې یو دقیقه خو نو شل ثانیې خوشبوي معلومات راکوي چې موږ ته نه راکوي خو کوشش وکړئ چې دا کلیک وسي ښه دی معلومات راکړي دا ډېر ښه خبره ده دین لاندې بلې لیکلي دي ګورئ شو پریویو هینډلرز ان پریویو پین یا پینل شو پریویو هینډلرز ان پریویو پین دا ډېر یو مهم آپشن دی تاسو وګورئ چې دلته راغلم یو ڈیٹ ای ڈرائیو تھا دیکھیے ماں سر یہ فائل لئی مثلاً دا فائل لئی اس دنوں پہ چی فائلوں نے کہ دن نہ چی شے دی تر سوچے دس دا خلاص نہ کما ماں تھا معلومات نہ رہ گئی تل تمنگ سر یہ آپشن دے گورو ویو تر آزائی ویو تو چرائش یہ آپشن دے پنون دو پریویو پین پری چکلے کو کہی دل تو تاسو یہ فائل بانے کلک کے داغا پریویو دل تخی دیتا ہے دے بانے ماں کلے کو پدے ماں کلے کو پدے میں کلے کو گور پریویو کھائی کہ نہ کھائی دیکھیے چی شے دی دیکھے دا لکھ لی چی دا ہوٹل تھا دا ٹول و مسول اشخاص ہو دا مسول اشخاص ہو بغیر اسلحی سرا ہوٹل تو داخل دل مانا دی اس دی بل فائل کی چیری داؤ گورے معلومات رکھے کہ نہ رکھے دا ڈھیر اوکھا آپشن نہیں گورتا سو بدے سر بلات نہ ہو سکے دا تو کم جی نہ کی دا چکل تا سو ترا شی دا کا پریو پین بنے کلک وہ کہی دا راضی چکلک تلر کہی نہ راضی شارٹ کٹ کی چیے دا آلٹ پیو نہیں سر راضی آلٹ پی اے دا راضی دیتا اس کتو چې ورور کمپیوټر دی دا شی ماته نه خی نو څه چلو کا راځه فولډر اپشن ته چراغ لی ویو ته راځه ویو ته چراغ لی هغه اپشن باندې کلک ته لری ګور شو پریویو هینډلرز ان پریویو پین دې نه کلک لری اوسې نه خی ګور اپلای کلک ورک شو خی دیتا نه نو دا ډېر یو مهم اپشن دی باید همیشه کلک وسي په ځای دې چې ته یو فایل خلاص ہے هغه حجم ډېر زیات وسي نو څومره وخت نیسي بل فایل خلاص کړه لنډه سې کلیک کوه د تخیې په دې کلیک دی کې چیرې دی کې چیرې دی کې چیرې ټول ته معلومات درکوي دته تا ته یو فایل مهم پکار دی نو بیرته راغلم ورته نه دا د کلیک اوسي دا ډېر ښه آپشن دی اے په دې مې کلیک وکړو اوسې را تخیې دا اوس وګوره دی باندې مې کلیک وکړو دی باندې مې کار کلیک وکړو په دې بل باندې ګورو ټول معلومات راکې ویني اے صحیح شو سوال نشته دی کې بیرته راغلم دا مې لرې کړه دا وایم اور سر بل منگ سر چھ دی رکھنا لان دے بلے لکھ لے رہے شو اسٹیٹس بار دا خزے گو رہے دا خزے دا چھ یو فائل پہ بارہ کی مات معلومات را گئی گورا زچ یو شے انتخاب سو فائل میں انتخاب کروں لس گورا دا فائل دا سائز سمرا دے فور آئٹم سلیکٹڈ سائز یو اشاریہ ات پنجو سیم بھی دے کہ نہ دے ٹول سو فائل نہ دے فولڈر کی دی ماسرا نو نس آئٹمس دی پہ دے کے معلومات را گئی دے تو وہی اسٹیٹس بار اسٹیٹس وضعیت تو وہی کم ذکر چې دغه وضعیت تا معلومات راکړي صحیح ده هاو از یور اسٹیٹس ستا حالت څنګه دی وضعیت دې څنګه دی که ته وایې چې یاره د دې فایل فولډر په باره کې یا د ډرایو په باره کې دغه اسٹیٹس بار نه دی دا چې دلته ماته معلومات راکړي دا بیخي ورک کړه میخه ګورئ زه راغلم بیا فولډر اپشن ته راغلم ویو ته چې راغلم دا اوس وګوره دغه ځای ګور دا لاندې چې دا لاندې دا تاسو نه ښکاري زما په خیال باندې دا ګورئ دا به ورک شي اے دې نه مې کلک لري شو اسٹیٹس بار نه میخه څه شو ورک شو بیرته راځئ کلک وکړئ په دې باندې اپلای کلک نه دا دی اوسي دا خو ډېر ښه آپشن دی دا دی همیشه یې دلته نه هغه بیرته راغی که نه بل لیکلی دی شو سنکرونایز پرووایډر نوټیفیکیشن که چیرې تاسو په دې باندې کلک کړئ کوم فایل یا فولډر کې چې ستاسو داسې یو فایل پروت شي چې هغه سنکرونایزیشن ته ضرورت لري تر سو اصلی منبع نه دا اپڈیٹ شي تاسو ته نوټیفیکیشن راکوي سنکرونایزیشن څه ته ویل کیږي مال ته یو فایل اچولی دی اصلي منبع بل ځای کې ده د مثال په طور ما خپل ایمیل چې دی دلته خلاص کړی دی ځای کې دا موبایل کې مشته دی خو ایمیل خو اصلا په ګوګل په سرور کې پروت دی که نه که چیرې ته غواړې چې تا ته څوک ایمیل رالیږي دلته سنکرونایز کیږي که نه دلته دې اپڈیٹ کیږي خپله ایمیل کې یو آپشن دی چې تاسو په هغه باندې کلک کړئ چې 15 دقیقې بعد 10 ثانیې بعد 15 ثانیې بعد خپل سنکرونایز کیږي اپڈیٹ کیږي چې شي چې ستا ایمیل ته راځي دلته راځي دا آپشن چې کلک کړئ کله چې ستا کوم فولډر یا فایل سنکرونایز کیږي دلته میسج درکوي دلته بس دا یې کار دی ورسره بل چیرې مونږ سره
بلی لیکلی دی مونږ ته غن لاندې دی یوز چیک باکس بازی وخت کې ګوره زه چې دلتا ما سره ډیر فایلونه دي دی کنه دی ما ته دا عکس پکار دی دا پکار دی او دا پکار دی دا اوس که زه دا ټول سلیک کوم ټول سلیک کیږي نو که چیرې زه دا وغواړم چې جدا جدا سلیک کوم کنټرول به ورسره نیسم چی به نیسم کنټرول مې ونیو ماوس کی بورډ نه دې باندې مې کلک کړه دا ماته پکار دی ښه دا راته پکار دی ښه او دا پکار دی فقط هماغه انتخاب کړو ته خو بعضې کسان وایي یاره استاده دا خو ډېره مشکله ده لټي که نه هغه وایي چې داسې چیک باکس ترې شي چې ما چیک باکس باندې کلک وکړم خپله د سلیک شي نو دې دپاره به لاړ شي فولډر اپشن ته فولډر اپشن ته چې راغلی ویو ته ورای شي وی که ګور لاندې اپشن دی لیکلی دي یوز چیک چیک باکس ټو سلیکټ آیټمس آی چیک باکس چیک باکس غواړئ تاسو د آیټم د سلیک کولو لپاره وو په دې کلک وکړئ اپلای اوس ټولو سره چیک باکس راځي ګور نږدې شه چیک باکس را دا راته پکار دی ښه بل دا راته پکار دی ښه او بل دغه عکس راته پکار دی چیک باکس دې دپاره استعمالوي اندې کې سړی لږ ځر راحت وي صحیح ده خو که بیا ته وایي چې نه دا دې نه یو استاذ بیا هغه لرې کې کنټرول به استعمالوئ بیا چی به استعمالوئ کنټرول لاړلو آپشن ته آپشن کې ویو ته بیا راغلمه دې نه بیا کلک لرې کړ ته چیرې لرې کړه ځه نه ته نور پسې مه ګرځه بل آپشن یې لیکلی یوز شیئرنګ ویزارډ ریکومنډ زه ګوره که وغواړم چې یو فایل نیټورک د طریق نه نورو سره شریک کړم تاسو لږ مخکې وکته چې زه لاړمه د نیټورک د طریق نه چی مې کړو بل کمپیوټر ته داخل شم هغه پرنټر مې ځان سره کنیکټ کړو د مثال په طور باندې حضرت علی غواړي چې ما سره یو فایل دی دا ماته استاذ دا ما سره شریک کړه چې زه خپل کمپیوټر ته کاپی کړم نو زه به چی وکړم هغه فولډر باندې رایټ کلک کوم ګوره رایټ کلک کوم هلته راځمه مونږ سره دلته یو آپشن دی په نوم د شیئرنګ دې جنم کېږي که دلته تاسو پراپرټیز سره شئ پراپرټیز سره دلته راشئ دا وګورئ دې جنم کولی شي دا د خلکو سره شیئر کړي ګوره زه ورته پراپرټیز سره راغلمه شیئرنګ دلته یو ټاپ دی دی که نه دی دا آپشن اوس ګوره کار کوي که نه کوي مونږ سره صحیح ده دا کار کوي خو که چیرې زه داسې چلو کوم راشم دلته دغه آپشن مې لرې کړه دلته راغلم ویو ته راغلمه دې نه مې کلک لرې کړه یوز شیئرنګ ویزارډ ریکومنډډ اپلای اوکے اوس هماغه فایل باندې زه رایټ کلک کوم پراپرټیز ته ځمه شیئرنګ ته لاړم دا کار کوي نه کوي کار یعنی هغه ویزارډ ریکومنډډ ویزارډ ته نه شي استعمالولی دی او نه نه کیږي شیئرنګ دا ګور دې مونږ کولی شو دا اوس ګوره خو هغه آپشن د شیئرنګ دپاره چې دی آف شو بیخی بند شو کار نه کوي صحیح شو یعنی فل آپشن هغه آپشن یې بندې شوې شیئرنګ کولی شي مشکل نشته خو هغه آپشن بند شو بیا دا باید کلیک وسي همیشه دا ډېر ښه آپشن دی چې ته مشخص یو یوزر ته غواړې صلاحیت ورکې نو ته چیر دا دی بل ګورې زه راغلم ما کمپیوټر مې خلاص کړه دلته راغلم دې ډرایو ته راغلم غواړم یو چیش په باره کې سرچ وکړم چیش یو کوم سرچ یو فایل مانه ورک شوی دی دلته زه راځم یو فایل جوړومه د مثال په نوم دغه فایل مې دلته واچو دې ته ما نوم ورکړه چیشی نوم مې ورکړه شادګل نوم مې ورته ورکړه صحیح ده د دې فایل نوم دی زه دې کې زر فایل دی 2000 فایل دی غواړم شادګل په نوم باندې یو فایل یا فولډر داسه پیدا کړم دې لپاره به زه چې کوم څه کوم راځم دلته دا ګوره سرچ چې لیکلی دی لیکلی کندې لیکلی په دې کلیک کوم چې کله ولیکم شادګل انټر کلیک کوم اتوماتیک هم آتا پیدا کوي خو بعضې کسان وایي چې یاره داسې خو به ډېره مشکله شي چې زه دلته راځم هر یو فایل لپاره دې باندې زه کلیک کوم دلته چې دغه ځای خلاص کړم زه ولیکم شادګل خپله دلته ولیکل شي اوس ګوره زه لیکم شادګل راځي نه راځي هلته سرچ کې دلته راځي څه شی نه راځي ته مجبور خپله کلیک وکړې سرچ وکړې څه ولیکې که ته وایې چې نه زه چې کله دې ډرایو ته راشم په هر ځای کې چې اوس لیکلو کوم ډایرکټ عمل ته لاړ شي سرچ کې دې لیکل وشي او سرچ دې شي هغه نو دې لپاره فولډر آپشن ته راځي ګوره ویو ته چې راغلی دلته موږ سره آپشن چې دی که چېرې تا دا انتخاب کړی اټومیټیکلی ټایپ ان ټو د سرچ باکس اټومیټیکلی د سرچ باکس کې ولیکل شي لیکل اوس وګوره اپلای کلیک کړه اوکې زه یې سوال ته نه ځم ګوره هلته مې کلیک کړی نه دی مې کړی دلته راځم لیکم شادګل خپل هلته لیکل کی ګوره ایس مې ولیکو ایچ مې ولیکو ایم ولیکه راځي که نه راځي هلته ګوره هغه مې پاک دا مې سر نه بند کړه مای کمپیوټر ته راغلم ایس نه ځم هغه سرچ ته نه یم تللی دلته مې کلیک کړی دلته لیکم شادګل خپل هلته لیکل کیږي نو دا ډېر یو ښه آپشن دی کوشش وکړي چې دا کلیک وسي چې کله سرچ کوي مستقیم خو بیا د ده خرابۍ چی دی تا ته یو فایل دلته پکار دی هغه ټکلته لیکل کیږي نو
کوي چې نه د زلټي مبه دا انتخاب کو کلټان ناس ته بيدام انتخاب وي ځکه دا خنه د انتخاب شي دا انتخاب وګور سلیکټ د ټایپ اٹ آئټم ان د ویو یعنی چې کوم شی ز ټایپ کوما هغه به ماته سلیکټ کوي بغیر دلته باندې ډایرکټ سلیکټ نه کیږي ګور د شي لیکل کوم هلته لیکل نه کیږي پس دې چې هلته لیکل شي هغه آئټم انتخابي ګور ز دلته راځم ایچ آر په نوم دوه دوه فایلونه دي ما سره کنه دي یا دا درې فایله زه چې کله ایچ آر ولیکم ډایرکټ هغه انتخابي ایچ مو لیکو ګور دا انتخاب شو آر مو لیکو پس دې چې هلته لیکل شي دلته خپل انتخابي ګیره سوال خو نشته دی کې اور سره بل لاندې موږ سره بل چی دی ګورې نیویګیشن پین دی نیویګیشن پین څه کار کوي نیویګیشن پین دی ته ویل کیږي هلته وګورئ تاسو موږ سره یو کمانډ پوند چی شي نیویګیشن پین دی که نه دی دلته چې کله راغلی دی ته نیویګیشن پین وایي تاسو ګورئ نیویګیشن یو ځای نه بل ځای ته تک ته ویل کیږي زه اوس کوم ډرایو کې یم ای ډرایو کې ورته ما بوزه سی ته یو دقه کې بوتلم نیویګیشن دې ته نیویګیټ ویل کیږي یو ځای نه بل ځای ته تک نیویګیټ نیویګیشن هغه چې دی بیا یو ځای نه بل ځای ته تک ته ویل کیږي زه راغلم دلته راغلم دې ځای ته راغلم دې ځای ته راغلم دې ځای ته راغلم نو که ته وایي چې دا نیویګیشن پین دې بیخي نه لرې که استاد دا په درد نه خوري راځه دلته نیویګیشن پین څه شو لاړ ورک شو هغه خو ډېر مهم دی همیشه باید دا آن اوسي اوکے اوسي نو زه راغلم دلته مې کلیک وکړو نیویګیشن پین باندې مې کلیک وکړو بل دلته لیکلی ایکسپاند ټو اوپن فولډرز که چیرې تا په دې باندې کلیک کړی چې په کوم فولډر باندې کلیک کړي هغه اتوماتیکلی تا ته څه کیږي ایکسپاند کیږي خلاصیږي ګوره په دې مې کلیک وکړو کوم یو فولډر باندې چې زه کلیک کوم اتوماتیکلی څه کیږي ایکسپاند کیږي خلاصیږي ورسره بل موږ سره دی شو آل فولډر دا آپشن دلته مشته دی آلته مشته دی ګوره یو شی دی دواړه فرق نه کوي لاندې لاندې راځي ګوره Always show availability status. که په دې باندې تا کلیک کړی اوسي کوم فایلونه کوم فولډر چې دلته اوسي در سره د هغه هغه سټیټس تا ته ښیي چې دا شته نشته ما سره او دا چې دی ایکسپاند ټو اوپن فولډرز که چیرې په دې باندې تا کلیک کړی اوسي کوم فولډر باندې چې ته کلیک کړې هغه اټومیټیکلی تا ته څه کیږي ایکسپاند کیږي خلاصیږي دلته اوس وګورئ دلته اوس وګورئ دیز کې بعضې فولډر شته زه راغلم دلته وی ته لاړم ورته دا څه کا ما ته ایکسپاند کړه ټول فولډر ما ته ښیي یو دغه سب روپۍ شو آل فولډر نه کلیک مې وکړه ټول فولډر ما ته ښیي دا سکوره شو آل فولډر څه کوي ټول فولډر ښیي شو لایبرری دلته لایبرری شته که نشته ګوره دې نه مې کلیک لرې کړه زه ورته لایبرری ما ته وښیي دې کې لایبرری اے شو لایبرری کلیک کړه دا لایبرری ما ته وښیه دا ګوره دا ته ښیي او دا چې دی که په دې باندې کلیک کړې ټول فولډر مونږ ته ایکسپاند کوي ښیي درته او که کلیک هم نه کړې نه ښیي درته نو دا آپشن چې دلته هم شته مونږ سره او دلته مشته هیڅ تفاوت نه لري دي ځکه لاندې دلته مشته لایبرری فولډر د پکارې کلیک وکا ټول فولډر د پکارې ټول ته کوي په دې پوښ کنه صرف ګوري ګوري زورته مشه ټول فولډر اوس ټول فولډر ماته نه کوي ګوره دلته بعضي فولډر نور زیاتیږي شو آل فولډرز دا اوس ګوره دي ځکه دا ډرایوونه نتورک او کنټرول پنل دا ګوري اضافه شو کنه شو زورته مشه دا شان لري کې شو آل فولډر نه کلیک لري څه شو ورک نو پامدار شکل باندې نور آپشن موږ سره دی خو چې کوم تاسو ته مهم بیا موږ ته استعمالي یا ماغه استعمالوي چې په درد هم نخره تیر شترین دا آپشن لږ زره کار جنجالي دی ګوره وته کله چې زه شی سرچ کوم هاو ټو سرچ کمپیوټر سره کوم سرچ کی لیکل دي ډونټ یوز انډیکس وین سرچینګ ان فایل فولډرز فور سیستم فایلز ګوره زه دلته راغلم دا یو فولډر دی کنه دی ما سره دې کې زه یو فولډر بل جوړوم راځم ورډ فایل خلاصوم ورډ ورډ پروګرام مې خلاص کړ دې کې ما ډېر لیکل وکړو دونه لیکل مې وکړو خو دې قد کې مې دغه ته ولیکو سلام صافای دا مې ولیک دا مې سیف کو چیرته ډیسکټاپ ته لاړم ډیسکټاپ کې مې هماغه فولډر کې سیف کو تذکری فورم په نامه باندې دې ته مې نوم ورکو ډیټا په نامه باندې چی شي ډیټا په نامه باندې ګوره د مینس کې یو فایل یو نوم دی د چیش په نامه باندې سلام صافی سلام صافی په نامه زه دلته راځم مای کمپیوټر ته ډیسکټاپ مې انتخاب کړم دلته ما ته یو دلته ما سره یو فایل دی نوم یې د یاد نه دی 2000 فایل دی خو هغه کې یو شی دی مالی کلی یو حرف مې لیکل په نوم د سلام صافی دا وګورشته کنشته دی پیدا یې کړو پیدا کوي کنه پیدا کوي هغه
حرف پیدا کی چې فایل کوم ځکه پروت دی خو تیز کی ګوره چې کله مونږ سرچ کوو ول تاسو پدې پوه شئ چې کله مونږ سرچ کوو دلته ګوره یو چیز دی په نوم د انډیکس آپشن وروسته راځي تا انډیکس آپشن کې چیرې اډوانس ته راغلی یم ګوره وبخې دلته راغله موډیفای ته ما ورته ویلې چې ته کله سرچ کوې سی ډرایو انډیکس کې واچو دا هم سرچ کوو ما ته زه چې کله سرچ کوم دا به مې انډیکس کې نیسي سرچ کوې به سی ډرایو کې اوکې مې کلک وکړو ښسې اوس ګوره ورته او د هغه سره راغلم اډوانس ته اډوانس کې ګوره فایل ټایپ سره راغلم فایل ټایپس کې که چیرې تا دا انتخاب کړی انډیکس پراپرټیز اونلی اوس وګورئ زه راځم بیرته دلته ما کمپیوټر ته راغلم ویو ته راغلم آپشن کې مې دام کلک کړی دی ګوره فولډر آپشن کې مې دا کلک کړی دی ګوره دا مې دا چې کله تاسو کلک کړی اپلای اوکے کلک کوم زه بیرته راغلم تم سی ډیسکټاپ کې ما سره یو فایل دی په نوم دو سلام سلام صافی دا وګوره شته که نشته دی هغه پیدا کوي راته شته که نشته فایل هلته خو که چیرې زه فولډر آپشن ته لاړ شم ګورئ ما ته څه ویلی که تاسو په دې باندې کلک کړی چې ډو ناټ یوز انډیکس وین سرچنګ سی ډرایو ما انډیکس کې اچولی وو که نه او دلته ما ورته ویلی چې ډو ناټ یوز هغه مه استعمالوه خو که دې نه زه کلک لرې کوم اپلای کلک کوم اوس هماغه خپل پیدا کړه ته وګوره صحیح ده ځکه چې دا ډرایو ما انډیکس کې اچولی وو که چیرې ته وایي چې زه سرچ کې انډیکس والا فایلونه ونه لټوم نو په دې باندې کلک وکړه ګوره اوس هماغه فایل نه پیدا کوي راته ورک شوی نشته نو آیټمس میچ ټو یور سرچ او که دې باندې کلک ته لرې کې بیا پیدا کوي راته شته ځکه هغه انډیکس نه مونږ لرې کوم آپشن چې انډیکس والا فایلونه هم لټوه ماته بلې لیکلي ګوره کله چې زه سرچ کوم انکلوډ سسټم ډایرکټریز انکلوډ کمپریس یا زیپ فایل آلویز سرچ فایل نیم ان کنټینټ که چیرې تاسو په دې کلک کړئ دغه فایل ستا په سسټم ډایرکټری کې د سسټم په فایل فولډر کې پروت اوسي عامې پیدا کوي درته که چیرې دا فایل ستا کمپریس اوسي عامې پیدا کوي درته او که چیرې دینم کلک لرې کو فایل ستا په سسټم ډایرکټری سسټم فولډرونو کې پروت اوسي نه پیدا کوي درته که چیرې ستا فایل ځای پوسي عامې نه پیدا کوي درته دې باندې درته زه عملي کار کوم ښه صحیح غوږ ونیسي دلته ګوره دغه آخري آپشن چی لیکلي آلویز سرچ فایل نیم ګورئ ما سلام صافی دلته سرچ کړه پیدا یې که نه دا خو د دې فایل نوم نه دی که نه فایل نوم چیرې خو که چیرې زه ورته وایم چې وروره آلویز سرچ فایل نیمس ان کنټینټس ګوره په دې مې کلک هم کړی ګوره اپلای مې کلک وکړو خو چې که چیرې دې نه زه کلک لرې کوم ګوره بیا نه پیدا کوي راته پیدا کوي زه ورته وایم چې نه آلویز سرچ فایل نیم ان کنټینټس داسې چالو کا وګوره دغه نوم چې ما لیکلی که دا کېدی شي د فایل نوم اوسي او یا په فایل کې لیکل اوسي پیدا یې که ګوره بیا راته پیدا کوي وایي بالکل شته دی دا دی صحیح ده یو خدا و کنه نو دا مې چې مخکې ورته ویل یو دا دی دا څه کوي د کنټینټ په اساس سرچ کوي د لیکلو په اساس چې د فایل په منځ کې تا کوم لیکل کړی هغه حرف پکې پروت شي پیدا کوي درته فایل نوم څه شی دی ډیټا دی ما خو دلته ډیټا نه دی لیکلی سلام صافی مې لیکلی خو چون دا سلام صافی کنټینټ دی لیکل دی په فایل کې دا هماغه په اساس دا پیدا کوي مطلب که دې نه کلک لرې کوم نه پیدا کوي وہ فایل راوړي ما ته وایي چې دغه فایل کې دغه لیکل شته چې ته غواړې اوس ما یو کتاب لیکله کتاب کې دونه مثال ما ته معلومات شته چې دغه حرف په هغه کې شته دی نو سرچ کې ولیکه هغه حرف په اساس مې کتاب درته پیدا کوي صحیح ده او که چیرې تا دا لیکلی ګوره انکلوډ کمپریس زیب فایل زیب فایل څه ته ویل کیږي ګوره که چیرې تاسو غواړئ بعضې فایلونو ته پاسورډ ورکوي خپله مثلا دا یو فایل دی ما سره دا څه کوم رایټ کلک کوم دلته راځم دا کمپریس کوم یو خو به سایز یې کموي درته ګوره کمپریس باندې کلک وکړو همدغه لیکل بل فولډر ته راغلو راغلو که رانه کړو دې ته چې دا کمپریس شو سایز یې کم شو دی دې ته زیب فولډر ویل کیږي دا هم واغسه هغه لیکل هم په زیب فولډر کې واچولو اوس دې ته زه کولی شم پاسورډ هم ورکم دې ته دغه فایل ته نه دی زه کولی شم پاسورډ هم ورته ورکم دې ته دغه فایل چې ما خلاص کړی دلته ګور مونږ سره ټولز کې د کوم ځای کې دلته لیکلی دی مونږ سره چې غواړي پاسورډ ته ورکړي پاسورډ هم ته ورکولی شي چې په کوم ځای کې دی دا دې ګوره سټ ډیفالټ پاسورډ وینې پاسورډ هم دې ته ورکولی شي اوس که ته وایي چې زما فایل په هغه کې دی یو زیب فایل کې دی فولډر کې پروت دی هغه هم سرچ کړه ته بیا به راشي دلته ګوره دې کې زه سرچ کوم د چیش په نامه باندې سلام صافی په نامه باندې اوس وګوره سلام صافی پیدا کوي شته دی په چیش کې پروت دی خو زیب فولډر کې پروت دی ویو ته لاړ شئ ویو ته چې لاړې دلته کلک وکړه زیب فولډر کې وګوره زما فایل دی سلام صافی په نامه باندې بیا یې زور نه رسته پیدا یې نه کړه.
نه انتخاب کړم دا خو دا د ښه کنټینټ یو کنټینټ به ورسره انتخابوي ځکه هغه خو نوم نه دی کنه نو هغه خو لیکل دی آفرین صد دا ګور دا چې انتخاب کې ګور کنټینټ پکې دی بیا پیدا کوي دلته هغه هم پیدا کړه هم پیدا کړه ته ګور په دې دواړو کې یو فایل شته چې په هغه کې لیکل دي د څه شي په نامه باندې سلام صافي او که دا انتخاب نه کې نه پیدا کړي ځکه هغه نوم نه دی هغه څه شی دی کنټینټ دی ګور او په همدې شکل که سیستم فایلونه فولډر اوسي په هغه کې پروسس هغه هم درته پیدا کوي سیستم فولډر موږ څنګه جوړو ما درته وویل کنه چې کله تاسو اٹریبیوټ لیکئ یو فولډر د سیستم فولډر جوړوئ اٹریبیوټس بعد هغه نه وروسته د فولډر نوم سلش ایس څه کوي سیستم ته اړئ صحیح ده مثبت ایس سیستم ته اړئ بیا سلش ایس سلش ډی نو که چیرې ستا په کمپیوټر کې مخکې د مخکې نه یو سیستم فولډر پروت وي او په هغه کې تاسو چی اچولی یو فایل اچولی په هغه فایل کې تاسو سلام صافی په نامه باندې یو حرف لیکلی هغه درته پیدا کیږي که نه پیدا لکه دا اوس تاسو وکړه کنه دا چې دا مته پیدا سرچ کړو که چیرې تاسو غواړئ د آپشن بیرته خپل حالت ته راشي سرچ ته راځئ دام ریسټور کوي ویو ته راځئ دام ریسټور کوي او جنرل ته راځئ دام ریسټور کوي اپلای باندې کلک کوي اوکے صحیح شوه دا موږ سرچ شي فولډر آپشن هغه مهم مهم زده کوي چې کوم مهم نه دي اوس ډېر مګر سي دا زموږ نن ورځ درس شو.